د افغانستان کرکټ بورډ لوري د اتم پړاو شپږیزې کرکټ ټیک سیالۍ ته پوره چمتووالی نیول شوی. د دې سیالۍ لپاره تاسو ګورئ چې د میدان په بېلابېلو برخو کې کار روان دی او ډېر کارونه ترتیب شوي دي، تنظیم شوي دي. نو تاسو به انشاءالله چې د شپږیزې په پیل کېدو سره په دې میدان کې لا ډېره ښکلا وګورئ چې مینهوال به ترې هم ترې خوند اخلي، کرکټ لوبغاړي به هم ترې خوند اخلي، هم به په سکرین ترې مینهوال خوند واخلي او هم هغه هیوادوال چې میدان کابل کرکټ لوبغاړي ته راځي دلته به په میدان کې ورته ډېر ښه سهولتونه برابر شوي وي، دوی به هم له لوبو څخه ډېر خوند اخلي او هر هغه څه چې په نړیوال سټنډرډ برابر دي د هغې په اصولو مطابق به د افغانستان کرکټ بورډ شپږیزه کرکټ لیګ ترسره کوي. موږ له خپلو ټولو هیوادوالو او مینهوالو څخه هیله کوو چې کابل کرکټ لوبغاړي ته د شپږیزې سیالۍ په جریان کې راشي. دغه سیالۍ د روان جولای میاشتې په 13مه نیټه پیلیږي او د روان کال د اګست میاشتې په 15مه نیټه به پای ته ورسیږي. هر ورځ مینهوال کولی شي چې راشي په ښه فضا کې، په خوندوره فضا کې د کرکټ له سیالیو څخه خوند واخلي، د خپلې خوښې لوبغاړي لوبډلې تشویق کړي او همدارزه ته ویلی شم چې دا ځل په شپږیزه کرکټ لیګ سیالیو کې شاوخوا څلوېښتو زیاتو لوبغاړو ته د لوبو کولو زمینه او فرصت رامنځته شوی دی. وحید رحمان هستم، یکی از فلسکارهای کرکت بورد. همین نمره را به خاطر مسابقات شپگیز برابر میکنیم و تنظیم میکنیم که در مسابقات به خاطر میدان کار میشه در مسابقه. و فعلا حالا این نمره شگان تا منظم نیست، اینا را منظم میکنیم به خاطر مسابقه شپگیز. لکه څرنګه تاسو معلومات د افغانستان کرکټ بورډ په پام کې لري چې دا تم پړاو شپږیزه بیا ترسره کړي او چمتووالی هم تاسې وینئ د میدان او نور چمتووالی روان ده او انشاءالله تعالی موږ اماده یو چې په 13 د جولای باندې شپږیزه په لار واچو. په دغه شپږیزه کې دا ځل د نورو شپږیزو سره توپیر دا ده چې په دغه شپږیزه کې اته لوبډلې دي. تیر ځل شپږ وې، تیر ځل به ټولې لوبې نونس وې او خزیرې د هیوادوالو مینهوالو لپاره دا ده چې دا ځل 2 لوبې دي ټولې چې کومې ډېرې زیاتې دي. دا ټولې لوبې به په ملي تلویزیون باندې ملي سپورټس باندې ترسره کیږي، پروډکشن هم خپل ده دا ځل. نو الحمدلله تیاریانې ډېرې زیاتې روانې دي، لوبغاړي هم ټول انشاءالله دا ځل ګډون کوي په دغه شپږیزه کې. نو په دې هیله چې ښه شپږیزه ولرو. کارونه روان دي، خلکو لپاره هم ډېر ښه سهولیات تاسې ګورئ میدان کې برابر شوي دي. د دوی د سویرو سیستم د دوی ته ځینې انعامات څوک کې چونیسي هغوی ته انعامونه په نظر کې نیول شوي. همداراز دوی ته بیسټ فین ایوارډ نیول شوی دی، کوم ټیم چې میچ ګټي دغه کیپټن شټ ورته امضا کوي. داسې ډېر هغه شیان دي چې دا ځل لیدونکي هم موږ غواړو چې موږ سره په لوبو کې دخیل واوسیږي. نو د دوی لپاره هم ډېر سهولیات دي، رادی سي دغه لوبې د نږدې نه وګوري، د خپلې خوښې لوبډله د خپلې خوښې لوبغاړي دي ته تشویق کړي. همداراز د دوی کولای شي چې په ډېر اسانه او کم بیا ټیکټ باندې دا ځل میدان ته داخل شي. Thank you.
پژواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.